زه په حق ما ورنه اول سرنه دا فتنه وو او فتنه معنا دا ده چې په هغه کې د حق او باطل خاص پته نه لګی دا حالات ګډ وډو د دې وجه ډیر صحابه کرام هغه په دې کې غلی ناشتو کچیر دا په دې کې یو خکارا نسوي او یا یو طرف بالکل خکارا دا سوي چې دا په حق دی او دا بل په ناحق دی نو هغه صحابه کرام چې هغه په دې موقع کې چوپ پاتې شوی دا هغه لپاره چوپ پاتې کېدل به نه مناسب بلکې هغه باید د حق سره ودیدل وي خو هغه ته دا نه معلومه نه چې اوس حق چا سره دی چې کله عمار رضی الله عنه شهید شو نو بیا د عدل هم موقف هغه صحابه کرام تایید کړي چې دا په حق وو او دا غي باوجود هغه ته دعا کړې ده او راغی وی ویل چې زمونږ دا مقتولین دا زمونږ ته څوک وجه شوی دی او معاوله هم طرف ته چې کوم مقتولین دي دا دواړه په جنت کې دا عدل الله عنه په صحیح ځای باندې سند باندې ثابت دي بیا د عدل الله عنه زوی لکه درېم موقف د حسن رضی الله عنه دی او دا ډیر یو ښکاره موقف دی چې نبی علیه الصلاة والسلام یو وخت کې حسن الله راغی او دا ماشوم پیغمبر صدا بخاری حدیث ته نبی علیه السلام فرمایي ان ابنی هذا سید زما دا زوی چې دا سردار دی دا مشر دی دا ډیر کمال سړی دی وسيصلح الله على يديه بين فئتين عظيمتين من المسلمين الله رب العالمين بدا پلاس ما د مسلمانانو د دوه غټو ډلو مسلمانانو په منځ کې بدا الله د پلاس صلح راولي او هغه وخکاره شو چې کله تنازل کوم معاوره دنان هوتا حسن الله دا په اتفاق د امت باندې په دغه وخت کې افضل صحابي وو د ذکر تنازل کوو په دې وخت کې افضل ترین صحابي څوک حسن ابن علي رضی الله عنهما او هغه تنازل کوي معاوره رضی الله عنه ته د لپاره چې مسلمانو ویني محفوظ پاتې شي او دا ممکن نه ده چې دومره جلیل القدر صحابي د نبی صلی الله علیه وسلم نمسه د نبی صلی الله علیه وسلم کشماله په دنیا کې هغه دی یو کافر یا فاسق یا بيدینه ته تنازل وکي ځکه دا خو د مسلمانو ویني خرڅول دي به نو معنا دا ده چې هغه په دې صحابه کرام دا هغه په دې اتفاق چې معاویه رضی الله عنه دا یو جلیل القدر صحابي دی او دو ډیر اوچت شان والا انسان دی عبد الله ابن عباس رضی الله عنه چې نبی صلی الله علیه وسلم د تر زوی دی د دې امت غټ عالم دی د قران کریم مفسر دی د اهل بیت نه دی هغه نه چاته پوسوکو وې دې معاوره نه ته خیر دی یو رکعت وی تر کوي نو هغه ته لوې انه فقيه ابو خاري حديث ته دا فقيه دی هغه تزکیه وکړه نو د اهل بیت نه دا غټ عظیم القدر جلیل القدر صحابي چې نبی اسلام ته دعا کړې ده هغه دا غټ تزکیه کوي وې چې دا غټ فقيه دی دې امت او به دا به ویلا و ما رايت رجلا كان اخلق للملك من معاويه و ما په دې وخت کې ډیر مناسب سړی د بادشاہی لپاره د معاویه رحمه الله څوک نه لیدلې نو ځکه ته تنزل وکړه او دغه کال تعامل جماعوي د مسلمانانو د اتفاق کال یو څلور وختم هجری کال چې په دغه کې هغه تنزل وکړه او هغه تعامل جماعوي دارنګ معاویه رحمه الله بل یو موقف د عائشه رضی الله عنها ده چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم بیبي ده ام المؤمنین دا غید موقف نه دا ښکاری چې دا یو عظیم القدر صحابي وو معاوز نه هم مدینه منوره ته راغی او عائشه نه هته جواب وکړو چې د نبی صلی الله علیه وسلم کمبل او دا غی هغه ویخته مبارک هغه ما ته راولېګا عفوا کمبل نه دا غی چپن نو هغه چې کله وتورولېګل هغه چپن واغوستله هغه په ځان واچوله او د نبی صلی الله علیه وسلم هغه ویخته مبارک چې هغه په وبو کې کې خودل په وبو کې او هغه وبو چې وی بیرته هغه ویخته لري کړ هغه ته ولېګل او هغه وبو چې دی چې اوس کله او چې په ځان راوړولې نو کچیرته دا بی دین وې دا فاسق وې دا فاجر وې دا یو غلط انسان وې نو څنګه عائشه رضی الله عنها ام المؤمنین د نبی صلی الله علیه وسلم ویخته هغه ته لیږي آیا د نبی صلی الله علیه وسلم هغه چپن یا کمپل هغه ته لیږي دا صحابه کرام مواقف د معاوله مبارکی او په یو حلقه کې ما دې ته اشاره کړ عبد الله بن مبارک رحمه الله ان چاته پوسوکو چې عمر بن عبد العزيز رحمه الله دا ډیر غوره دي ک معاوله دلانه ناغي او ته ویل وی هغه خاور یا هغه ګرد چې
چې هغه د معاویه له په پوزه کې لګیدلې ده د نبی صلی الله علیه وسلم سره په سفر کې هغه سره په لار تلو کې هغه غوره د عمر بن عبدالعزیز نه نو معاویه هم پرېده پرېده دا داسې یو عظیم القدر صحابي دی در صحابه کرامو پرده ده دې باندې زه خپله خبره ختموم چې در صحابه کرامو پرده ده چې کله دا پرده اوچته شوه او د دې حته کو د دې بې احترامي وشوه نو نور صحابه کرامو کې بے خبری کول آسان کار دی ځکه چې اولنی کار ګرانی نو چې یو ځله د سړي د سترګو نه حیا ولید او معاویه نه هوکې خبرې وکړي نو نور اوپس کې خامخا خبرې کوي نو چې کله دلته یو سړی بریک ونیسي او دې نه خو ولاړ نشي نو هغه بیا صحابه کرام په باره کې لکه څنګه چې اجماع د اهل سنت والجماعت ته چې زمونږ تورې او لاسونه الله رب العالمین د هغوی د وینو نه محفوظ کړي دي نو باید مونږ خپلې ژبې د صحابه کرامو په باره کې ښې وچلو او هغې په باره کې غلط استعمال نه کړو الله رب العالمین دې مونږ په هغه کسانو کې راولي چې الله رب العالمین د هغې په باره کې فرمایي والذین جاءوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.